څنګه د مارونو خويندو که تاسو هم د یوټیوب نه پیسې ګټل غواړئ او غواړئ چې موږ دې په را روان وخت کې یو ډېر ښه مستقبل جوړ کړو نو دا ویډیو خاص تاسو لپاره ده. نو پیسې په دوه طریقو ګټل کېږي، یو وي مینټلي، یو وي فزیکلي. مینټلي مطلب کم چې انسان د ذهن په ذریعه ګټي، او فزیکلي کم چې انسان د خپلو لاسونو په ذریعه ګټي. خو د تحقیق نه دا ثابته شوې چې کم خلک د ذهن په ذریعه پیسې ګټي نو هغه 80% سیوا پیسې ګټي د هغه چانه کم چې فزیکلي یعنی د خپلو لاسونو په ذریعه پیسې ګټي. نو تاسو به اوس دا وایئ چې موږ هم د ذهن په ذریعه پیسې ګټو، خو څنګه؟ نو زما تاسو ته دا مشوره ده چې یوټیوب چینل جوړ کړئ. نو د یوټیوب چینل په آسان درې سټیپونو کې جوړیږي، او په دې درې سټیپونو کې سټیپ نمبر 3 چې کم دی دا ډېر زیات اهم دی. سټیپ نمبر 1 جیمیل اکاؤنٹ. که تاسو یوټیوب چینل جوړول غواړئ نو د هغې نه مخکې ضروری ده چې ستاسو ګوګل اکاؤنٹ وي. که تاسو یوټیوب استعمالوئ نو دې مطلب چې ستاسو جیمیل اکاؤنٹ مخکې نه جوړ شوی دی. سټیپ نمبر 2 کریئیټ چینل. نو تاسو به یوټیوب کولو کې او یوټیوب کې تاسو له دا بره جی ښکاري دا زما اکاؤنٹ دی د ګوګل، دې کې به یور چینل ته راشي او یور چینل کې به دلته کې ګوره نیم لیکل شوی دی. دې نیم کې به ګوره تاسو د خپل چینل نوم ورکې چې کم تاسو خوښي او وایي چې دا زموږ چینل نوم کېدو نو چینل نوم به ورکې او دا بدن سره سیو کې او را به شي کریئیټ چینل ته. دا به ووخې دا به کلیک کې او ستاسو چینل تیار. دې نه بعد به دا پینسل ووخې او دا تاسو که د پروفایل تصویر بدلول غواړئ نو دا په دې به کلیک کې او چې کوم ستاسو پروفایل پکچر پې لګوئ هغه به ووخې نو ستاسو پروفایل تصویر به هلته کې ولګي. او که دې نه لاندې دا بینر لګوئ نو دا کیمره به ووخې او تاسو به پې بینر هم ولګوئ. چوز فرام یور فوټو دې ته به راشئ او چې ستاسو کم بینر خوښي هغه به دلته نه سلیکټ کړئ او اقبا التولی. سٹیپ نمبر 3 سیٹنگز. کروم بکولو کے کروم کے با یوٹیوب وخ ہے یا دا برا ایم ڈاٹ یوٹیوب ڈاٹ کام دا وقت وخ ہے تین پس با 3 ڈاٹ وخ ہے اور آبا شے ڈیسکٹاپ سائٹ تا. نو تاسو سره به داسې پیج کولو شي بیا به راشئ د خپل چینل پروفایل لا او دې کې به د یوټیوب سټوډیو ته راشئ دا به کلیک کړئ. نو تاسو سره به یو نوی پیج کولو شي په دې کې به تاسو دا لاندې سیټنګ چې کوم دی دا به کلیک کړئ. نو تاسو سره به داسې یو نوی پیج کولو شي نو دې کې لومړی دی جنرل نو دا به چې کوم دی تاسو داسې پرېږدئ. دویم دی چینل دی ته به تاسو راشئ دې کې به تاسو دا کنټری سلیکټ کړئ، مطلب تاسو د افغانستان نه یا د پاکستان نه چې د کوم ملک نه هغه ملک به پکې سلیکټ کړئ. اوس ما پکې پاکستان سلیکټ کړو ځکه چې زه د پاکستان نه یم. اوس راځو کیورډ ته. کیورډ چې کوم دی دا ستاسو د چینل لپاره ټولو نه اهم سیټنګ دی ځکه چې ستاسو چینل څوک سرچ کوي نو چې کوم نمونه تاسو دلته په دې کیورډ کې ورکړي نو هغه نمونه چې څوک سرچ کوي نو ستاسو چینل به ورته مخې ته راځي. مطلب اوس ما دلته پښتولوجي ورکو نو چې پښتولوجي څوک سرچ کې ورکي نو زما چینل به ورته مخې ته راځي. نو دغسې چې ستاسو چینل د څه باره کې نو هغه کیورډ یې به ورکې نو د دې په ذریعه به ستاسو چینل چې کوم دی هغه سرچ کې ډېر په اسان راځي او دا وایرل کېدو چانس به ډېر زیات وي. ما ورکې کیورډ نو دغسې تاسو هم ورکولی شئ او ستا خپل چینل مخکې بوتلی شئ. او باقی چې دا کم نور سیټنګ دی نو دا همداسې پرېږدئ
دا ټولو نه اخم چې کم دی په دې سیټنګ کې دا کیورډ دی نو دا چې کم دی دا باقی سیټنګ دا تاسو د ویډیو چې سیټنګ اپلوډ کوي هغه ټیم هم ورکول شي.